د زور ور خلق زور دے چپشا د زور ور خلق زور دے چپشا مڑن جوندل تکور دے چپشا مڑن جوندل تکور دے چپشا راز ٹپا شپیلے سندر واورا راز ٹپا شپیلے سندر واورا زما د غر پسر کی کور دے چپشا زما د غر پسر کی کور دے چپشا را مننا راز ٹپا شپیلے سندر واورا راز ٹپا شپیلے سندر واورا زما د غر پسر کی کور دے چپشا زما د غر پسر کی کور دے چپشا مڑن جوندل تکور دے چپشا ورش چدا خور کئی ولی جاڑی ورش چدا خور کئی ولی جاڑی لاسی الٹ سری سر تور دے چپشا لاسی الٹ سری سر تور دے چپشا مڑن جوندل تکور دے چپشا چاچی دمینی درد سکلے وینو چاچی دمینی درد سکلے وینو زما غزل ور لٹکور دے چپشا منن جی چاچی دمینی درد سکلے وینو چاچی دمینی درد سکلے وینو زما غزل ور لٹکور دے چپشا مڑن جوندل تکور دے چپشا استاد کمال پہک لرائی صدا استاد کمال پہک لرائی صدا نوے کمال درنگ تور دے چپشا نوے کمال درنگ تور دے چپشا مڑن جوندل تکور دے چپشا مڑن جوندل تکور دے چپشا